د خپلواکۍ، ملي ګټو او ځمکنۍ بشپړتیا په ساتلو، نه مداخلې، ښه ګاونډیتوب، متقابل احترام او د حقوقو د برابرۍ پر بنسټ تنظیموي. همدا مسایل به وڅېړو چې د اساسي قانون دغه ماده په تېرو څو کلونو کې دې څومره په پام کې نیولې، اوس په هېواد کې څه ډول حالات شتون لري او د بهرنیو چارو د وزارت د کړنو په اړه کارپوهان څه وایي. هیله مو دا ده چې د خپرونې تر پایه راسره ملتیا وکړئ. درنو لیدونکو، د دغې موضوع د څېړلو او سپړلو لپاره سره په سټډیو کې میلمانه دي پخوانی افغان ډیپلومات نجیب الله قاسمي صاحب او د سیاسي چارو کارپوه سید صدیق انصاري صاحب. تاسو ته ښه راغلاست، یم ستړي مه شئ. قاسمي صاحب، لومړی تاسو ته راځو چې په تېرو 11 کلونو کې یا 10 کلونو کې که موږ ووایو د بهرنیو چارو وزارت کړنې څنګه ارزوي؟ آیا د بهرنیو چارو وزارت د ملي ګټو د پایښت او بقا لپاره کومه رڼا منظمه بهرنۍ پالیسي درلوده او که نه؟ تشکر د تاسو پوښتنې نه. تاسو ډېره ښه پوښتنه وکړه. اصلا د خارجه چارو وزارت په هېواد کې د مغزو صلاحیت لري او نمایندګي په هېواد د هېواد په نورو هېوادونو کې سیاسي نمایندګي یا د دولت نور دفاتر دا هغه شرایم دي چې د مغز ته وینه ورکوي. له بده مرغه په افغانستان کې دا 12 کاله په تشکیلاتي لحاظ خارجه چارو وزارت یا بهرنیو چارو وزارت داسې کسان درلودل چې د هغوی نه دا توقع ډېره کم اندازه کېدای شوه. دا لوړپوړي چارواکي وو که ټیټپوړي؟ دا عمدتاً هغه فعاله برخه د بهرنیو چارو په وزارت کې کادرونه او فعالین دي چې په نمایندګۍ کې کار کوي، په خارج کې کار کوي او عمدتاً دا برخه یې ډېره ضعیفه وه. نو په دې خاطر هغه لاسته راوړنې چې تاسو ورته اشاره وکړه د دوی نه تمه نه کېده. دا ځکه چې بهرنیو چارو وزارت چې ما مخکې وویل د مغز حیثیت لري د هېواد لپاره، دا مغز هغه فعالین ورته فعاله کوي، معلومات ورکوي، کوم چې په خارج کې سیاسي نمایندګۍ کې کار کوي. یا په دفاترو کې کار کوي، هغوی معلومات ورکوي، هغوی فاکتونه ورکوي، هغوی مواد راجموي. د هغې په اساس دولت د خارجي چارو وزارت خارجي پالیسي جوړوي، حتی داخلي. نو چون دغه عملی یا فعال کدرونه چې پر خارجي نمایندګیو کې دوی شتون درلود، دغه عمدتاً داسې کسان وو چې په شکل د اشکالو د یو چا په وسیله هلته لاړ شوي. همدغلته یوه پوښتنه کوم. قاسمي صاحب، ویل کېږي چې دغه کوم کسان چې په بهرنیو هېوادونو کې د افغانستان استازیتوب کوي، په سیاسي نمایندګۍ کې هغوی هلته شتون لري، ډېری داسې دي لکه څنګه چې دلته دغه حکومت د مصلحتونو له مخې جوړ شوی، وزارتونه د قوم او سمت له مخې ویشل شوي دي. وایي چې دلته هم دغسې یوه کړنه شوې. هغه خلک چې په بهرنیو هېوادونو کې د افغانستان استازیتوب کوي، هغوی د قوم له مخې نه دي یا د قوم په نامه چوکۍ ګټلې، همغلته هم بیا د خپل قوم ګټو ته ډېر ژمن وي، نظر ملي ګټو ته. دغه ډول اشخاص که چېرته په سیاسي نمایندګۍ کې شتون ولري، څومره به د افغانستان په ګټه به تمام شي چې یوازې قوم ته احترام لري، نه ملي ګټو ته؟ مسلماً د افغانستان سیاسي جوړښت داسې راغلی دی، بخصوص د بحرانونو په نتیجه کې، چې موږ متاسفانه ووایو چې په اساسي قانون کې هم قوم ته ترجیح ورکړې ده.
مثلا الته چې ملي سرود ویل کېږي نو د قوم په نامه چې دا په واقعیت کې د ملت جوړونې پروسې ته ډېر ستر ګزار دی. موږ باید قومنا افغان الته سرود پیل کړی و، لکن الته هم د قومونو په نام را پیل شوی دی. او له بله خوا په دننه کې هم د دې نه په الهام اخیستلو سره په بهرنیو چارو په پوسټونو کې هم تاسو خبره په تایید هماسې خلک لاړ شوي دي. دغه ظرفیت مجبوریت څه شی و چې دغسې یو تشکیل جوړ کړ او دغه ډول خلک چې ملي ګټې ډېرې په پام کې نه نیسي بلکې یوازې د یو ځانګړي قوم ګټو ته ژمن پاتې کېږي ځکه چوکۍ د قوم له اړخه درته ورکول شوې. هغوی ډېر زیات دې ته ترجیح ورکولو نسبت ملي ګټو ته د قومي ګټو ته ترجیح ورکول. د حکومت مجبوریت څه شی و دې برخه کې چې دا ډول خلک په دندو وګمارل؟ د حکومت مجبوریت خو دا و چې دلته نه مسلط ګوند وجود لري، نه قوي سیاسي احزاب وجود لري. هر څه چې کېدل د دې څلورو پنځه شپږو ګروپونو یا مثلا قومونو یا مثلا د هغې متمایلینو نه استفاده کېده. او بله خوا په افغانستان کې د یو بحران نه را پاتې شوی دا وروستۍ دوره 10 کلنه 12 کلنه دوره هغه څه چې دوی لرل هغه په شکل د اشکالو یا وجود نه درلوده او که وجود یې درلوده دوی په دا قومي کې قلمرو کې نه ځایېدل، بناً هغه ته بیا ځای ستاسې له انده دغه قومي ټیکهداران ملي ګټو ته ډېر ګټور تمام شوي نه دي، څه نظر لري تمام شوي که نه؟ مسلمان که قوم ته ترجیح ورکړل سي د ملت په تناسب دغه ښه خبره نه ده، دا ډېره بده خبره ده. ډېره مننه قاسمي صاحب، خوشحاله اوسئ. انصاري صاحب، د بهرنیو چارو په وزارت یوه لویه نیوکه دا ده وایي چې په تېرو نږدې 12 کلونو کې دوی یوه رڼا شفافه منظمه د افغانستان د ملي ګټو سره برابره بهرنۍ پالیسي نه درلودله. همدغه وجه ده چې په افغانستان کې په نظام باندې نیوکې کېږي، همدغه وجه ده چې افغانستان په فساد کې هم په لومړۍ درجه کې قرار لري او نور هم دغه سیاسي ساختار سم جوړ نشه. ستاسې نظر څه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی تاسې درنو میلمه او ټولو درنو لیدونکو او اوریدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله. مخکې له دې چې ستاسې د پوښتنې ځواب ته درشم غواړم په لنډه توګه ډیپلوماسۍ په مفهوم باندې لنډه رڼا واچوم تر څو لیدونکي هم پوه شي. ډیپلوماسي اصلا د لاتیني کلمې ډیپلومې څخه اخیستل شوي چې اصلا یوناني ریښه لري او معنا یې د دولتونو یا ډلو ترمنځ راشه درشه یا خپلمنځي اړیکو ته ویلی شي. ډیپلوماسي په عام ډول په نړیواله ډیپلوماسۍ یا د مسلکي کارپوهو ډیپلوماتانو لخوا د اړیکو او راشه درشه باندې اطلاق کیږي چې عمدتاً د سولې، جګړې، اقتصاد، سوداګرۍ او دغه راز د فرهنګ، چاپیریال پوهنې، بشر حقوقو او نورو مسایلو باندې د دولتونو ترمنځ بحث کوي او کار ور باندې کوي. او په عامه اصطلاح که موږ ووایو ډیپلوماسي هغه تکتیکونه دي چې د ستراتیژیکو ګټو د ترلاسه کولو لپاره اجرا کیږي. هغه تمرینونه دي چې د ستراتیژیکو ګټو د ترلاسه کولو لپاره د هیوادونو ترمنځ اجرا کیږي او یا هم د ځینو مهمو شخړو یا مسایلو د حل لپاره د حل لارو پیدا کولو لپاره د دولتونو یا په نړیواله کچه ورباندې کار کیږي. که موږ د افغانستان تیرې 10 کلنې نه پسې لږ وراخوا 22 کلنې یا 24 کلنې دورې ته وګورو، د افغانستان ډیپلوماسي د یونیپولر یا یو قطبي شکل غوره کړی و. د کمونستانو د سرې کودتا نه وروسته د افغانستان بهرنۍ اړیکې د شوروي اتحاد
د مستقیم تاثیر لاندې وي او هغه پالیسي چې شوروي اتحاد یا د شوروي اتحاد د بهرنیو چارو وزارت تعقیبوله هغه د افغانستان ډیپلوماټیکو ادارو او نمایندګیو هم مستقیما تعقیبوله او د هغوی د اثر لاندې وه چې له بده مرغه د افغانستان څه ډیپلوماټیکې نمایندګۍ چې په نړۍ کې وي او یا په افغانستان کې د شوروي اتحاد یا د هغې د نورو ملګرو هیوادونو نمایندګۍ په افغانستان کې وي. البته بهرنیو چارو وزارت دواړه اړخه تر څارنې لاندې نیسي، هم د افغانستان نمایندګۍ په نورو هیوادونو کې هم د نړیوالو د نمایندګۍ په افغانستان کې. متاسفانه دلته یو قطبي حرکتونه وو چې د افغانستان هویت او حیثیت له خاورو سره خاورې کړی و. د افغانستان په د سولې او جګړې په مسایلو باندې ډېر کار ونه شو. دغه راز د فرهنګ او کلتور مسایل ډېر د خپو لاندې شوه. د هغې نه وروسته چې کله د مجاهدینو په نامه حکومت جوړ شو او د مجاهدینو د ټولو ارمانونو خلاف کړنې یې ترسره کړې، په هغې دولت کې بیا هم یو قطبي، یو تنظیمي او یو قومي حرکتونه او فعالیتونه شروع شوه چې د افغانستان اکثره ډیپلوماټیکې نمایندګۍ دوی تر خپل تسلط او کنټرول لاندې درلودې تر دې پورې چې د بن کنفرانس جوړ شو او د بن په کنفرانس کې د افغانستان د حاکمې ادارې د غلطې ډیپلوماسۍ په اساس د افغانستان هویت او حیثیت یو وار بیا د سوال لاندې راغی او د نړیوالو خولې ته افغانستان ورکړو. د بن د غلطې ډیپلوماسۍ او د غلطو پالیسیو په اساس د افغانستان جګړه تر 11 کالو اوږده شوه. نړیوال دلته ښکېل شول چې په دې کې نه یوازې د افغانستان بلکې د نړۍ ډیپلوماسي هم یعنې په خپله دوی اوس په دې اعتراف کوي چې موږ غلط عمل کړی و، ځکه دوی